بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الإيمان بضع وستون أو 70 شعبا أدناها إماتة الأذى عن الطريق وأرفعها قول لا إله إلا الله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود الشريف عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم وصل عليه. زما معزز سامعین و حضرات رونو، ایمان کاملہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم داغی مثال د یوونی سرا ورکړی دی، او ونه تش ډډ نه وي بلکې په هغې کې شاخونه وي، څانګې وي. دغه شاخونه، دا څانګې، دا پاڼې، دا میوه دې ټولو ته د بیخ نه تر سره پورې ونه ویلی شي. د ایمان تشبیه په یو حدیث مبارک کې د چت سره ورکړی شوی د اسلام، او د ایمان تشبیه یو حدیث مبارک کې د ونې سره ورکړی شوی. بیا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د ایمان تشبیه د هغې ونې سره ورکوي د کمې ونې د پاره چې څه د پاسه 80 شاخونه دي. نو دا لویه ونه شوه چې 80 شاخونه، څه د پاسه 80 شاخونه لري. ادخلوا فی السلم کافه، رب کریم فرمائی پټول دین کې دن نشئ، ټول اسلام کې دن نشئ. پدې کې اشاره دې خبره تدا چې باید مونږ او تاسو د ایمان شاخونه وپیژن، صدقه څنګه او دا هر څنګه دمه په دمه ځان کې په عمل کې راوړي. چې کله مو دا ټول ایمانیات دا سره پاسه 80 شاخونه ټول په ځان کې راوستل، نو بیا به مونږ درجه د کمال ایمان ته ورسي. یا الله کامل ایمان مناسب کا. نو کامل ایمان دغه دی چې د ایمان ټول شاخونه عمل کې راوستي شي. رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی: الایمان بضع و ستون
یا بدع و 70 شعبه د ایمان د پارا صد پاسه او یا شاخونه دي خکتا او بر شاخ معلومه یوس ادناها اماتة الاذى عن الطريق د ایمان د شاخونو د ټولو نه ادنا شاخ د لارې نه موزیات لري کول دي کانه پلاره کې پروت وي ته پويږي چې په دې باندې د چاخ پورزي د لارې نه لري غندار څنګه پرتوي د چا پخپاز غیلار نشي د لارې نه لري نعمت الاذى ازاله الموزيات کما غنا کما ډوکه کم کانه چې د یو مسلمان رور زخمی کېدلو خطر ور باندې وي داغه د لارې نه لري کول د ایمان ادنا شاخ ده واعلاها وارفعها او اوچت شاخ او بر شاخ لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه رستل دا کلمم د ایمان شاخ ده او د لارې نه کانی او غن لري کولم د ایمان شاخ دا ادنا شاخ ده هغه اعلی شاخ ده په درمیان کې بیا ډیر سيزونه دي لکه یو حدیث مبارک کې راځي ای الاسلام خیر یا افضل کم یو جز د ایمان د جزونو نو کم څنګه د ایمان په شاخونو کې افضل ده رسول الله مبارک جواب ورکړي تطعم الطعام ورکوا دا د ایمان په شاخونو کې افضل او بهتر شاخ دی چې سړی بل ته طعام ورکړي وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف چې څوک په مخه درځینو سلام بیا چوا کته پیژنې کې نه پیژن او مسلمان دې سلام بیا چوا ودا د ایمان په شاخونو کې افضل شاخ بعض احادیثو کې بیا بر الوالدین د مور او پلار سره خېګنی دې ته افضل شاخ ویل شي حج مبرورا مقبول حج جهاد فی سبیل الله دې ته افضل شاخونه ویل شي بهرحال دا خو اجمالی بیان دی چې د ایمان شاخ او شاخونه او پیژندل شي تفصیل کې ان شاء الله نور بیانات شي ترتیب وار چې د ایمان کم کم شاخونه دي او هغه کې چې هر یو شاخ کې مونږ کې کمزوري هغه په ځای راو کې ایمان کامل غواړو چې الله تعالی دې زموږ استاد سي ایمانونه کامل کې امين وای نننه بیان په دې ادنا شاخ باندې چې اماتۃ الاذى عن الطريق دلارنا موزیات او غن لري کول یو ملنګ څه زمانہ وړاندې بدل تراتما سره بشپې کول بیا وکړه ناکله غ ملنګ سره رحمان بابا تعالی داسې ملنګ ټیپ نخ کاری د پټکې په سر او خشيخو خپلار مور او کور او دای نو معلوم چې دا څوک دی ول کمزي هغه موقته چې په دې ادیره کې روانو نه دا وظیفه دا وا چې په لار کې غنې د لارې نه لري کول نو داغه دا عمل ما ډېر خوښ شو یو مې په دې عمل ډېر خوښ شو چې دا د دین هغه جز دی چې موږ تاسو نه پاتې دي مقبره او رحمان بابا ته موږ ډېر زو په دې لار روان یو او په دې لار غني پرتی همږ نه لري او دا د ایمان د څنګه نه وسانګ کانه پروتي اډوکه پروتي هر شی چې تاوان رسي غلري ستا ورته خیل دی د بل مسلمان بخیل نه وي په خوښ دویم ورکی یو نیک عملو
چې زنولې ما ورته وی دا ټوټه ته څه کې وی دا زما خپل کار دی په کاریږي مې دی کې ما څه کار ملر ما مجبور کړی ورځ وی یو سړی په کاڼي یا په لوټه باندې او د سوچ کې لوی او د سپاک کې بیا په استنجاو کې نو ګندګي نه پاتې اسی صفائی په نورم راشي خدا خیر یو سړی لوی او د سمات کې او بیا کاغذ یا بل څه استعمالي او ډایرک وب استعمالي نو دغه وب د اخیری احساس کې د اوبوم چې دی دا غ نجاست سره ټچ شوی نو دا چې شی باندې پاک شو ګندګي خو په اوبو پاک کړه خدا او بچ هغه سره ټچ شوی او په دغه اوبو باندې چې خوشا د عورت اندازه بازي زین لام د شول بیا چې ته ډایرک را پاسيږي پرتوب دی پیلون شي نو دا خو هغه وخت کې د ملنګ ویلا او ډیره مدبات په کتاب کې دا مسله ماولی ده چې کم اوبه پاکي دي خود نجس شې چې څنګه ټچ شوي دا وبنه پاکيږي دام پدې دي نو په دې ټوټه باندې ځان به وچوما هغه نه بعد بیا ځه پورته کېږم او پاسه دا کمال احتیاطو نو دغه ملنګ د احتیاط مم ډېر خوښ شو ابو ذر غفاری فرمائی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل عرضت علی اعمال امتی حسنها وسیئها زما د امت د عملونه ما ترا پیش شول مبارک ته د امت اعمال پیش شوی دي اوسم پافته کې دوش په ورته پیش کیږي خو یو ځل د قیامت پورې چې امتیان څه کارونه کوي دایم د نظر نه تیر شوي دا ورته پیش شوي ستا امت دا کارونه کوي دا کارونه حسنها وسیئها نیک کارونه امراته پیش شول او بد کارونه امراته پیش شول فوجدت في محاسن اعمالها الاذى يماط عن الطريق زما د امت پنی کو اعمالو کې چې ما ته پیش ول نو بهترین کار هغه چې کوم امتانو زما د لارې نه غنې لري کړی وي دا راته پیش شو چې دا ډېر ښه کارونه کوي ووجدت في مساوي اعمالها النخامه تكون في المسجد لا اعمالو کې چې راته پیش ول په جمعات کې پوز سنول او یا خراش کې اچول خاص کر دا جمعات د قبله په دیوال پدې به مبارک ډېر غوسه کېده چې د قبله په خوا خلاړی متو کوي دا تاسو چې مانځه ته ودرېږئ نو الله تعالی تاسو ته متوجي وي او ته چې د وخت باچا یا مشر سړي سره خبرې کې اولاړی ورته کې دا څومره سپک عمل ان الله فی قبلة العبد الله تعالی د بنده په قبله کې وي څه معنا یعنی متوجي وي دته نو کده لاړی تو کوي نو دلته د امون خود الله تعالی سره راز نیاز او مناجات دی نو تو کول د لاړو د الله تعالی ډیر لوی وي دی باندې کې یو صحابي امامو هغه کلیوالو ته رسول الله مبارک خط لیکا چې دغه صحابي د امامت نه مال لري کړي د پسې بمن نه کاوه اگر هغه نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړي چې ما کې څه غلطي و چې زما په خلاف داسې خط تاسو را لېږلی دی ویا استاد ما ته چا حکایت راوړه چې دا د قبله په خوا لاړې تو کوي دا د قبله په خوا لاړې تو کوي نو ته چې قبله ته لاړې تو کېتا کې آداب د مانځه کم او امام باید داسې سړی وي چې هغه د مانځه آداب باندې خبر وي څومره احتیاط شوی قبله ته لاړې تو کړي امامت نه لري کړي کمال احتیاط اوس موږ او تاسو هر چا پسې کوو دای ګورو نه چې څنګه لري امیانو ته بهترین سړی هغه چې आवाज یې خسته چې आवाज یې خوږ یاره وې د سیمون زراته وکړه چې د سی وې زنګو
کنور عقیده د وابي وا کړه پنځپيري وا کبل مردار او غیري کنه غي سره د سکار خدای غریب خو صرف आवाज اوري په دغه پوي علم یو کنو مانځ په فساد او په اصلاح پوي د کنه پوي د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمای وې د قیامت علامه ده چې کله قیامت راځي نو دا غینه مخ کې به خلق د قاریانو پسې منځ باندې د عالم د مون نړیر خوشالي خلق بالا خوشالي چې خ قاری پسې منځ خ عالم تلاش بنه کوي چې دا لوی عالم دی د پسې منځ کم نه د لوی قاری کوشش وکړي ابي برزه رضی الله مبارک د مرګ او د ژوند څخه پته نه لګيږي چې زب ژوند به ډیر وی لګ بوي فزودني شيئا ينفعني الله به کور تروانه ما باندې تلری علاقه تزم اسینا مرشم بیا وستاسو ملاقات تراشم کرا بنشم مسافر چې کله سفر تروانی کې خلق زاد ور کوي تحفه ور کوي د لارې خرچه ور کوي نو ته خو سفر تروانم بلری مسافوزم نو تاسو ماته د سفر د ذات په بدله کې د سیونی کې خبره وخایي چې ماته فایده وکړي مبارک ورته باز مسائل بیان کړل او آخري خبره ورته دا وکړه چې امر الاذى عن الطريق پلار چې روان نو غني دلار نه لري کوا لار کې غني مپري کانی خطرناک چې خلکو خپل خوږي دا دلار نه لري کوا دا ستاره پار زاد السفر دی او هغه کار دی چې د قیامت په سفر کې بتا تلیر لوی ګټه ورسي دارنګ حدیث مبارک کې راځي بريدة رضی الله تعالی عنہ راوی دی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم قال يقول في الانسان 60 و300 مفصل په هر انسان کې 300 او شپېته جوړونه دي ارغوته کې 3 جوړه دي ار بدل تبل جوړ دے دی لاس کې بل جوړ دے سنگل کې دے دی مټ کې دے دا ټول جوړونه دا دملا دا تیر دا پخپلو کې یو جوړ لري معمولی غوخه چې پیدا شي د یو جوړ په مینس کې د املا د سینې طبقه د سینې شي کېږي دی څومره خطرناک اپریشن وي املا په دې جوړ کې غوخه شوی کله کامیاب او کله ناکام نو دا ټول جوړونه دي چې د املا د څنګه رکو ترا کوزيږي څنګه سجدي تزيو شي پسې کوزيږي پاسېږي څه پاسانه باندې کله هغه جوړونه نه وي نو دا بل سنیغ طبق وي څوک به نه غېده خو نشو کوزيده نشو نو د انسان په ډانچه کې 300 او شپېته جوړونه دي دا الله تعالی په د انسان په د ډانچه کې انعامونه کړی دي نو فرمایي چې 300 شپېته جوړونه دي او د هر جوړ په بدل کې په انسان باندې په 24 غنټو کې یو صدقه لازمه ته خیراتونه به هر سړی په 24 غنټو کې صرف دې د پاره کوي چې الله تعالی زما دي جوړونو کې یو جوړ خراب نه کی چې به بکار نه دا یو جوړ چې کار پری دي دا ګوته گرفت به نه کیدا د سینې غولاړي ګوته شته خو کار په نشي کولای بیا خیرات کې روپۍ چاته ورکې لس شل چې دا دی اوس نه تي چې یاره 300 شپېته خیرات دي په ورځ کې چې دا یو خو پورا کما به بل ورکې دا بل پورا کم به بل ورکې دا بل پورا نتبه په شاکرینو بندگانو کې راشد الله تعالی د نعمت شاکر بش خو په کم نعمت چې د اندامونو کې در باندې کړي دا چې خوراک درکې اسکات درکې دا د ورځې زرګونه لګونه انعامات هغه خو نور شکرې غواړي دا صرف د انسان د تنی د اندامونو د جوړونو بدل دی چې 300 شپېته خیرات وکړي 300 شپېته وسوک پوره کی صحابه ډېر پریشان شو مبارک فرمائے فعلیہ تصدق عن کل مفصل منها صدقہ په انسان لازم شوا
چې د هر جوړ په بدل کې د اوس یو خیرات وکړي. قالوا فمن يطيق ذلك يا رسول الله؟ نو بیا څوک دا طاقت لري؟ دا طاقت څوک لري چې 360 خیرات؟ صحابه خو ډېر مساکین، لنګ به یو کمیس بینو، کمیس به کو پټکې به بیانو د غریبۍ د لاس کوه به پیوندیو یو جوړه به دویمه بناو. اوس روزانه دومره صدقې داغي د وسه چرته وي. رسول الله مبارک ورته خبر اساني ان ابواب الخير لكثيرا، د خیر او د نیکی کارونه ډیر زیات دي. نو هغه د نیکی کارونه کوي، هغه د دې نعمت شکرانه ده او په یو یو صدقه کې قبليږي. نبی ورته فرمایي التسبيح، سبحان الله، چې یو ځل دی وی یو صدقه شو ده د یو جوړ شکرانه دی به پوره شو، به وای سبحان الله، به 300 شپېته کرته سبحان الله چې د ورځې ویلا د جوړونو صدقې دی پوره کړ. کاغه نه مسنون خو پورا کا مانځنه بعد 30 کرتے سبحان الله، 30 کرتے الحمدلله، 40 کرتے الله اکبر. نو دا 5 منځونه دي، دا 500 کرتے تا دا تسبیحات او تکبیرات پورا کړل، 360 در باندې دا نور دی اجرونه شو په عمل نامه کې. قرآن التسبیح والتحمید والتکبیر سبحان الله الحمدلله الله اکبر دا صدقات دي. والامر بالمعروف، چاته د خیر د نیکی امر کوا، جمع ترازی او چاته وی راځه منستراش په بل आवाज کوا، و دکاندار आवाज کوا، څوک په لوب ولکان لګي باغ आवाज کا، خپل دی کپر دی یغی ته ویل ک جمع ټیم دی راځه چیزو ستا په سکیږي، تا ته اجر ملاويږي په دی باندې، دی خو تاسو تړای کیږي نه کنه. دا فکر تبلیغیانو کې تاسو نه ډیر دی. اجماعت تروانی بل توی راځه د مانځه ټیم دی، تاسو یې نه وای مزدا موریدلی دی تبلیغ زما کار نه دی، دا خو تبلیغ نه دی، دته امر بالمعروف وای. امر بالمعروف ختم کولای شي اور سړی کولای شي کړه. اخو هغه د منبر په خوا ودرېږي او ته وای حضور می دسي فرمایلی، حضور می دسي فرمایلی، دا شیطان مکوا، ځکه د حضور فرمایل په عربی دی او ته په عربی نه پوي. مونږه خبر درته خدا خو درته نه دی ویلي چې تګې نه جمعه ترازی او سړی مستمر والا، دا خدا هر سړی کار دی، هر سړی باید داو کې چې څوک مانځه تراکای کار خیر ته راکای. والنهي عن المنکر، منع د منکرنا، یو کار شریعت خلاف تاولی د منع پلاس منع کې پخلو توای ځړکی بدګړ. وتمیت الاذى عن الطريقه، فلا رغنا پرتیدا لري کا، دا صدقه ده استاد هغه نعمت د جوړونو بدل په پوره کی. وتسمع لسم، یو سړی د په وګونو دروند دی، زما بیان پورا ونه اوریدا، هغه غریب داسې کوي زه په پوهېږم داسې چې دا چی وي، کله له سپیکر आवाज صحیح نه به دوی داسې ته په پوه شوي. هغه ټیم یا مانځنه بعد ورته وایا چې مولانا صاحب دا خبره داسې کوله، تا ونه اوریدا، خدا سي کوم ته خبره ورول، دا یو صدقه ده په دې کې تا اجر ملوي. وتهدي الاعمى، رن دلاس نونی سچرته ز فلانی زی تویر سوا غزه، دا یو صدقه ده. او دارنګ ورته وی چې النخامه فی المسجد تدفنها، خراش کې لاړې ګړنګ دادی ولیدل په مسجد کې چرتا، هغه صفا کا، کله خور مسجدی خوره په واړه او دفن کا، دا صدقه ده. فإن لم تقدر فرکت الضحى تجزي عنك، کبه ډیر لټوي سبحان الله والحمدلله، امر بالمعروف و نهی د منکر او دا څومره نیکی د کار خیرونه ټول در نه پاتې شو، او بیا غواړي چې د 360 جوړونو د نعمت بدله څنګه پوره کما، نو 2 رکعات د اشراق مو پرېږده، 2 رکعات د اشراق دا مو پرېږده.
یا 2 رکعاته د ضحا او د اشراق مو پرېږده. نو دا د نور خطونه خلق بعد 10 منټه بعد شروع شي تر 11 بجو 11 نیمو پورې ټیم لري زواله پورې. دی ټیمونو کې یو 2 رکعاته نفل کوا د ضحا او د اشراق په نوم باندې چې محدثین ضحا او اشراق یو شی غني او صوفی کرام ضحا بل منځ غني او اشراق بل منځ غني. ضحا چې د نور طرف ته نږدې او اشراق چې د نو هغه زوال خواته لګ نږدې 9 لس بجو کې زوال د ضحا ټیم راشي چې دا د ورځې تهجد. نو دا شیخي به شروع ک چې په دغه ټیم یو 2 رکعاته منځ کوا. نو رسول الله مبارک فرمای فرکعت الضحى تجزي عنك دا کفایت کوي ستانه د 380 جوړونو د نعمتونو ټولو بدل الله تعالی په دې باندې پوره کوي. دا به خپل عمل کراو. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمای نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایل بينما رجل يمشي بطريق وجد غصن شوك فأخره فشكر الله له فغفر الله له. یو سړیو پلار باندې روانو او د غنی یو لخت چې غندار وا هغه د دلارې نه لري. سړی هم داسې سړیو چې نور نه کوي نه وي نور ډېر کمزور یو خو یو ورځ دا کار وکړ. فشکر الله له الله تعالی ته دا عمل قبول ک چې مرشو الله تعالی ته پیش رسول الله مبارک فرمای فغفر له ټول ګناهونه ورته معاف کړ. وکما ورځ چې دا غنه د لارې نه لري کړ یما وخت کې فیصله وکړه دا به بخم چې ما تراش. ولی دا کار خو ته وړو کې اخکاری خو وړو کې نه دی دی کې د بل مسلمان ګټه ده. یو کار به ډیر لوی کاری خو ستاسو تنه ته ګټه راستا ځان ته ګټه ده بل ته نه ده. یو کار به وړو کې اخکاری خو هغه بل مسلمان ته ګټه ده. پک غنه د لارې نه لري کړه ته خو په نه خوږیږي ته خو تا خو لیدلې ده ته خو ته خېزم والے شي ولارم چپولې شي دا خو چکه ده. الله تعالی شر ډیر بدی شي او الله تعالی خیر ډیر خوښ شر نه خوښي. ولو که مجاهدم شلوی سړی او ته فساد غړې پزمکه کې ته نه خوښ. جهاد د فساد د مخنیوي نوم دی. جهاد دې ته نه وایي چې فساد برپا کا نه فساد بل جوړ کړي دی هغه ختم کا. ته امن راولا شر مو جوړاوه. بلقیس سلیمان علیہ السلام ورته خط ولیکه چې تاسو ټول راشي واتونی مسلمین. د انبیاء د خاص اولیاء واجب کار وی پیرداران په زرګونه ولاړ دی وی زما د آرام ټیم د چې څوک را نشي. د اویاو کمرو دننه کمره کې پرته ده ټولې کمرې دروازې بندې دي. اوس د پیغمبرانو الله تعالی حیوانات تابع کړي وي. ملا چرګک څومره کمزور حیوان مرغه دی څه شی دی دا او بس دې ته امر وکړ وې دا خطر سو بلقیس پیرداران دی ولاړی کنه اگر هغه ته ونه کې کېناسته کړکۍ ته بنگلې ته چوکتل یو روشندان کولاو خلک یې خط نیولې پاغي ورننه هغه ته دنه بلی کمرې ته روشندانو هغه نه بلی ته روشندانو هغه نه بلی ته او یې کمرې ته ورسېد پسینه د پاسه ورته خط واچ واپس تیر وته. سليمان عليه السلام ورته امر کړي او بیرته بدا سره عظیم نه دا جاسوسی بم را تراوړي چې به دوی څه کوي زما د خط جواب سره کوي. مسل ته ونه کې ورته قلاره کې ناست چې دای څه کوي چې د خو برا پاسه د په کمبل سینې د پاسه خط پروت چراوای سليمان انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم. اولن لوی خلقو کن او دې کسی په کې نشته ده راشي تسلیم واتونی مسلمین څومره قوم در سره ده ټول تسلیم ما تراشي ایمان راوړی تاسو د نور عبادت شروع کړل دی به د نور عبادت او کرا نغله د سل اخکر بدرولې کوم لا قبل لها چې داغي بالو مقابله کیږي نو سر وبر به معلوم دی.
پیریان بم پکی انسانان بم پکی ټول بدر ولېګم در بس فوجیان را غونډ کړل جرنیلان او کرنیلان چې څه چلو کوم داسې خطر پس راغل امشر جرنیل ورته وی چې نحن اولی قوه اولی باس شدید مونږ د لوی طاقت خاوندان یو مونږ د کلک جنگ والا فوجیان یو ګوره ګرنه ورکی کلک خبره ورته وکړه والامر الیک ماذا تامرین باقی خبر استاد نو چې استاد سامری مونږه مانو بلقیس څومره خيار هغه ورته سوی ان الملوک اذا دخلوا قريه افسدوها زه خدا نه غواړم چې زما د خاریه خراب شي اغم بادشاہ اعظم باچنه یو بادشاہ چې بل بادشاہ ته د جنگ په اراده کلم تلره افسدوها خاریه خو پاول سر کې خرابه کړي دا خار خو به خرابيږي چې دوی رااله وجعلوا اعزه اهلها اذله دویم پکې دا کار کیږي چې د قوم مالدار خوار شي او د قوم خوار مالدار شي عزتمن ذلیل شي او ذلیل عزتمن شي دویم دا کار پکې کیږي نه دا غواړم چې د خپل رعیت عزتمن به عزت کم او نه دا غواړم چې د خاریه خراب کم بس ور بشم ورته کدینی سیدینو قبول وای کما فوجیان اومن لا ور سره دیږي کې قران کریم کې وقف راشي وقف نه بعد الله تعالی فرمایي وکذالک يفعلون مفسرین وی دا خبره د الله تعالی دا او دا مخکې خبره د بلقیس و دا وقف ولی وکا چې سړی پوه شي چې د الله خبره او د بلقیس خبره بیل شو او دا کذالک يفعلون الله تعالی د بلقیس خبره خوښ شو کافر ولا ګورا خو خبره وته خوښ شو وی وکذالک يفعلون دا بلقیس چې سویل بچایان هم دغه سې کوي چې کومه خاری تر جنگ پنه تلی خاریه خراب کړی دا او عزتمن دي ذلیل کړی دی او ذلیل عزتمن کړی الله تعالی د بلقیس د قول تایید کوي وکذالک يفعلون نقص کوي نو عرض می دا کو چې دغه دلار نه غنل لري کول ورکه کار تا تخکاری خدا ډیر اجر په ول الله تعالی ور کوي ځکه چې دې کې فایده بل ترا دا خیر دی و بل سړی سره شر او فساد نه دی بلکې خیر دی بل څه ښېګڼه رااله او د بل سره ښېګڼه الله تعالی ته ډیره ګرانه ده دویم حدیث مبارک کې راځي لقد رأيت رجلا يتقلب في الجنة في شجرة قطعها في زهر الطريق كانت تؤذي المسلمين جنت ته چې د معراج پشپلالم نو یو غټه ونه او داغه ونه لاندې یو شاهزاده زلمه ګرځید او ډیر خوشاله او په دې سوري کې وختره وخت ما جبرائیل علیہ السلام ته وی چې دا سړی خو ډیر خوشاله دی او الله تعالی ډیر عزت او بنگلې او جنتونه ورکړي او د څنګه عمل کړي او چې دې مقام ته پیراغله دي ودا یو ورځ په لار باندې دونی یو خاخو قافلې په خوانو ته رااله چا به ته ولې د سر به دې ټیټ کا دې چې راورسه د مرګرو ته وی دا قافله لګواړه وای دې خاخ خلکو ته تکلیف جوړ کړي دا کټ کوما اره راواخسته او دا خاخه کټ ک دغه یو کار کړی دی الله تعالی پاغه ورځو بخلو چې مړ شو نو دا مقام ورکو دا هغه خاخ په بدل کې دا ونه ور کړی دی چې کوم تاسو دي بل حدیث مبارک کې راځي انس سے براوی دی كانت شجره توزي الناس یوونه واغي بخلکو ته تکلیف ورکو فاتها رجل یو سړی و تراغ فعزلها عن طريق الناس لری کړه د مخینه مبارک فرمایل فلقد رايته يتقلب في ظلها في الجنه د مسند احمد او د مسند ابي علي روایت دی ویغه کس چې مړ شو ما جنت کې ولید چې د ونه د سوري د لاندې یو اخترا وخت او ګرځید د شعبو او د څنګه د ایمان ناغه وړه څنګه چې اماتۃ الاذى عن الطريق دلال نموزيات او غني او کانی لري کول دي ټول بیان په دغه موضوع باندې وشدر الشریف په شوق سره ولولي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وبارك وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما نافعا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
اللهم صل